دا سوال چل خی دا زدکے کہ تاسم دا خدین سوال کوئے سنگ بکاوے دیر خلق کوئی منگ دعا کو زمان دعا نہ قبلی چل نہ جلد من خطول اللہ تا محتاج ایو فرزق کے محتاج ایو پڑھونے کے فعزت کے محتاج ایو فجن کے محتاج ایو فبچوں کے محتاج ایو فعلم کے محتاج ایو فعمل کے محتاج ایو عرص اس کے اللہ تا محتاج ایو یو دا اللہ ذات تا چیئے غچہ تا محتاج ہے نہ دے پہ سورہ اخلاص کی چرازی اللہ الصمد نمون خلق ایمانا کیوں چیئے اللہ بے نیاز دے دا خل ایمانا دا و مقصد سے دے دے مفہوم او دا دے وضاحت ادا صمد ستا وے اگر ذات تا وے یہ دا تطول مخلوق محتاجی خودی چاہتا محتاج ہے نہیں السید الذي لا يحتاج الى احد ويحتاج الخلق اليه يحتاج الناس دیکھ تفسیر کے ما خلق ہوئے اگر ذات چیزی چاہتا محتاج نہیں ہے اور انسان سکے طول مخلوق دیتا محتاج الى اللہ ذات بچی دا چاہنے کی گی سکے پا ڈاکٹرانو گردی پاکی مانو چیزا اگر دینا مایوس ہے چی بیا سکے یرا مولا سیب مولانا سیب فارس کالو شو سوال رس بچی میں نکے گی لگ دا خدین خرالہ سو ہوانا ما تا سو خواہی چیز سو ہم چا اللہ بچی راکی چی نا پورا شی بیا بمون چا تا اے اتلو مخ کے اللہ تا دا وقت نوالے اللہ تا سوال نکے مال غریب ہم کی دکانوں کا پیسے لانے تجارتوں کا عرص لانے یرس و دیپنشتا چیز آغا استعمال کمو ترالہ سوال مکا تکا مولانا سے پیو فرمائے الخصوصیوں کا سوال ہو دا اللہ بچی نہیں خضر نہیں اللہ تا محتاج ایو اور دا بمعقیدہ ایمانی کی دا من طول امور بس صرف اور صرف اغیان ذات کو رکی کی دا غنم دی رب العالمین سوک بکو رکی مرگر انتا پوس کو نا نا دا سے نا دا سے نا جوڑا دیمہ واسطا سو نخیر سوک با پورا کہے شوق سر جواب سوک نظام دا دنیا و دا مخلوق دا چالا اس کے شوق سر چالا اس کے جن چا سرا مال چا سرا اولاد چا سرا عزت چا سرا جنت چا سرا دا غصی پوچھا پورا آواز رہا کرے دا دا قیدی خبر آنا پدی اللہ خوش علی کی دا چگہ ہوئے دا اللہ فرشتی خوش آلی گی ستا ایمان لکی دا انسر کی دا مومنین دی پہ دا اللہ خوش آلی گی دا اچھا غلر مانی زواما چے اللہ تو پتہ دا چی دا بند ما تا محتاج دے دا دا عقیدہ دا چی دا ٹول نظام بزا سامو بل سکرشی سامو دا اسباب اللہ دے خمالا اللہ اختیار را کردی دو سی دونے دی یو دا اسبابو نبالا تر ما فوق الاسبابو دا زمون علماء ہوئی یو دا اسبابو لاندے دا اسبابو نبالا تر زارو سکولی نشم او چھے کم دا اسباب اولان دی دینا ہم یا اگا سبب استعمال کم نتیجہ دا نشہ مرتب کو لیدہ با ڈاکٹر نے علاج کم با ڈاکٹر میں جوڑو لینے شی سوک با جوڑے شوق سارا ہوا ہے زبا دارو خرم نشم جوڑے دے کہ اللہ فیصلے نہیں کرے زبا دے دے نروان شم جمعات تماندل وزم دادا ما دا اسباب اولان دے دے خود ایخ پیرا کری استر گرا کری دے کی دی شلا کے ٹکرا پروزم جمعات تارو نرسوم سوک با میرا سائی ودے اسباب اوکے لاس اخپو خلے کے کونٹے کے اخپو کے استر گو کے طاقت چاہ چولے دے عقیدہ دنگے ہونے سے دلتا اللہ چل خائی دازدہ کے سوال بسنگ کے مانگوائی خدای امام بخی لاسو چیت کو سوچم بل طرف تروان خدای امام بخی بور پلان میں بخی و نیاو نکاو غسخر و خواخی و بچی و پلانی علیب زبر او با زبر بو ایک دون دون و دو دون چار و تین چار پلان کے دام یاد کردے گوٹم لگو لی دا خدای اشتک سوایو چی مونگو تا سوچنی کی دا من سو ہوئے دا گوٹے دوا خدای نقب لگی چلکی دے سوچنی بالکل دلے نقب لی رسول اللہ مبارک فرمائی ان اللہ لا يقبل عن قلب غافل اللہ کم زلچ غافلی سوچنی او بل طرف تعبسیاتو تا متوجیوی واللہ تا وی ماو بخا ماو بخا ماو بخا خدای وی پارام کینا دا سوال اللہ را لی پا دا مخ دا پاسے و ترا گل رہے سوچتے بالخوارے چگے ماتا وی
اس یو لطیفہ میں ذہن لرالا یو بادشاہ پلار روان یو پستر گنا بیدا لندو او ځان ته مخ کے سادر چولے و خلق نے سوال کرو ماغوی یا اللہ سترگی یا اللہ سترگی لکہ دا آقا مطلب دو چی دا خلق ما تا متوجی شی چی دی لندی نو پیسے برائی یا اللہ سترگی یا اللہ سترگی خلق کو کتا جا پیس سے واقعی لکہ پستر گلون دے او سادر خودول خلق کو پیسے بادشاہ تیرے دو او دا غطا ہو پتر چی بادشاہ دے یا اللہ سترگی یا اللہ سترگی بادشاہ ویدہ سوکتی ویدہ دا لون چی غیوی دلتا بیشہ ناستی سوال کئی غریب نو نابینا دیم دا لفظ ہوئی چی خلق متوجی شی ویو درے گا اسے ادرا وطاو درے دا ویلون دا سغوالی دا خدینا ای بادشاہ چاوی سوک دی بادشاہ سلام استر گی غوانم کلنا دمرنا ویزا واپس رازم کئی دلنا ویدر کلی شوٹکوم دی سرمن دی و باسم دمرن مودا چگی وی خدای دل استر گی نی جولی و بیام بودا چگی وی تل چگی وی پیسول اسوال لچگی وی دلی جولو لی خوب پینزا کالا چگی دی والی کن زوا پولیس تیوی دلتا وطا درگی چی سالی اونی تختی زر آزم او کستر گی دی نوی نو سرمن دن او باسم دق کسی لکا سالی چی سالی سرمن نو با دلتا ریوی جاندو لونوی دا سپا بی وقو باچا وروڑی دی منگو خدای تا چگا و باچا پکی دا کمیر آگا باچا لار اخپل کاریو پولیس ولار دی اپی جی سیب تختی دیم نشی کم خوابت دست چه بادشاہ روز تراغی ویلون دا سنگا خبر دا ویسیب سرگی ملو شو اپیز روز شو چه دیکلی یا اللہ سرگی جوڑی شوی بادشاہ و دی سوگو تیروی دعا دا سو دی درے دا سو دی دا پیانکے پستر گرو گو اگا وزیران و بادشاہ تاوی دا سا کمالو پینزش پک لس کالی دلتا چه غیوالی دی چی یا اللہ سترگی نوی او نن و تا سترگی ملو شوی وی یا دلنا چه غا نو خدای تا دا دلنا چه غوالی شو یا دا سر غم پراغی چی اس خمی وجنی و سرمن دا نو بازی نو اغدا چه غا دا کم دینا لارا دلنا چه خدای گوری سترگی خام خواب پکار دیگی دی دا توت خمی خیجی او پا دا مازیگر می وی بیغم اکی می نو دا اللہ نا چی چیغا اللہ تا اوزی نو اغا اللہ قبلی وی من دا اللہ نو باسو چیغا منگر دانجو کرے دے علیب زبر او با زبر بو تے زبر تاو دا علیب تاو دا بید او دا تید او دا سید او دا جیم دے او دا خید او اما شم زد کرد او استاو دے وای سبق بورا وا وی دا علیب تے دا بید دا تید دا سید دا جیب تے ور خیجا دا جیب دے دا حیدن وست خطاو دا جیب تے ورخے جا پیشی بخبر اللہ نا بس سوال کرتا اس اللہ دلتا چل خائی سوائیں اللہ وئی کہ چانا سوال کے لاول بے سیپت کے خان بابا لے او سڑے لا سکی و سر خان بابا تڑیر خس سڑے لاول سیپت شروع ساسو پلار نکم نیر خخالکو تاسو خلقو سرڑی ری خیگڑی کڑی تولا دنیا ستاسو سیب سیپت کئی نو جدا خان بابا تاوی ناغلی دس جغش بالخ بنتنی غرادی کی جدا کاکا خو جدا مالی سیپتو کو خلق بیم کئی بیاو تسوی دا سالی وی سیب خان بابا گوری تابیدار او دشپی خو تبا ما ساجت را واچو دشپیم تابیدار او ستچ سوی دا گوری تابیدار خان بابا نورم خوش آلی چی سیپتونی مکلو سالیم تابیدار دی یا و دی خان بابا یو تروڑا وڑا بنی نو خان بابا کی کسلی تو بھی نو تروڑی بدے با دو اور کئی دا کوئی بچرالی سیپت مکو او تابیدارم دی دقا سے رب العالمین منتا چل خی الحمدللہ رب العالمین دا خود سیپت شوروش سمرخ پل سیپتو ندی دا دا بند دا پار ندی دا چا دا پار دی اللہ لحقیقی دا اللہ دی کہ بندہ کی جمال دے دا من اللہ ورکڑے دے او دا خدای جمال ان اللہ جمیل یحب الجمال رب العالمین دیر لوی مفہومات کی دل تذکوری تاسو تاسو جلکویم دا ٹول مخلوق پروردگار پالون کے رب اللہ دے رحمان دے او رحیم دے نہایتا مہربان دے دیر رحم کون کی دی پا دنیا کے مپاخرت کے ہم
او بیا وی مالک یوم الدین دا قیامت پرست چې څومره سیزونه دي هغه د رب العالمین په موټی کې دي، د الله په لاس کې دي، د هغه قبضې قدرت کې د بل چا نه دي. مور د الله صفت شو، الله خوشحاله شو چې دا بنده زما صفت کوي. او دی وی خلق هم در الحمدلله خلق هم در الله صفت کوي. او دی بنده یوازې د دنیا نه د آخرت مالک هم زوګانه ګڼه. بیا ورته څه وایي؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین. لکه سوالګری چې وی ګوري د شپې متابې نه ایاک نعبد، الله ګورې بندگی د صرف ستا کوم، ها د بل چا نه کوم. لکه خان ته وی خان بابا ګورې ستا خانی منم د بل چا نه منم، ستا زور منم د بل چا نه منم. ایاک مخکې شوی د مقدم دی کړه، زه ستا عبادت کوم ګورې د بل چا نه کوم. ایاک نستعین مدد ګورې الله ستا نه غواړم، د بل چا نه غواړم. دا اسباب و پور تولان دی خبر ما اشارتنو اللہ خوشحال شی چی دی خود ما بندگی کئی، اللہ خوشحال شی دی خود ما تابع دار دی لکه دشپی خدمت راوا چوا او دی خود ما نمدد گواری. نرست و تسوی اهدنا الصراط المستقیم، یو ترولو لخورا کن صراط مستقیم بند خوروان کن، او بیا صراط مستقیم هم ورته یادو چې الله لکه ته چې یادوې تروړوړو والا. نو څه ورته وایې؟ یاره یو تروړوړو والا هغه بچي به مې پر روژه ماته کي ه پېشمنۍ به پي وکړي نیکۍ دپاره غواړی. یاره یو جوړه جامې راکه، جامې شلېدلې دي مانځله نه شم، دې پکې شرمېږم چې مونځ پکې لاړ شم. یاره حج رااله چا داخله کړې ده او پیسې را سره نشته، خان بابا لږې راکه چې هلته کې پی د حج کې یو دمې شکر وکړو او خوشحالي کې پیسې مې نیکۍ کې لګي. دلته څه وایي؟ ما ته نیغه لاره برابر کا، او صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. هغه لاره چې خدای ستا خوښه ده، خو خلقو له دې منتخب کړې ده او بدو نه ساتلې ده، هغه لاره. او اهدنا الصراط المستقیم څه معنا ده؟ دا طالبان رات الطریق و وصال للمکتوب قصے پسے کئی زب ادا تخکل پختو کی خدای پنی غلار میں ور برابر کا ور سم میں کرتے. نو چې دا خدای نه دا سوال وکړه په محبت او په مینه رته سوال وکړه، او دا الله صفتونه دې وکړه او ځان دې تابعدار کړه، نو الله پاک فورا جواب درکئ. نه غلار باندې تلل غواړي، سمیدل غواړي. او ذالک الکتاب قرآن ته اشاره ده، او ذالکه کې اوږدې خبرې دی نشم کولی.